د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسو پښتنې او د منار ځوابونه ا دې ورور چې د کعبې څخه پښتنه کوي چې څوک روجونی شي خونې ته نه کوي روجه صحیح کوي کنه صحیح کوي نو یو خو د نیت پیجاندل ضروری چې نیت څه ته وایي نیت چې د زړه قصوي ارادې ته وایي کله چې سړی د شپې طرف نه دا اراده وي چې سهار له به زه روجه نیسم دغه نیت دی نو دغه نیت چې دی پوره دی او په دغه سره روجه صحیح کیږي خو که د انسان دا نیت هم نه قصوي ارادې نه وي بس سبا کې همدغه شانې خوراک او څښاک نه کوي د شپې نه نیت د روجې نه دی کله اراده او قصې نه دی کله نو بیا د رسول سلام حدیث دی چې هغه فرمایي مل لم یبیت صیام من اللیل فلا صیام له چا چې د شپې نه نیت او قصو اراده د روجې نه کړي دا غیر روجه نشته دی نو محترم ورور نیت هم دا نیت دی چې تا د شپې په زړه کې دا چې سبا ورځ روجه نیسم او یا د هغې دپاره پښیمانی کې نو دا سوزونه ټول په نیت کې شمیر دي په دغه سره روجه صحیح ده خو که بیخي مطلق انسان په زړه کې د روجې نیولو اراده نه وي او سبا پرې راوخوته او بیا د پرځي روجې نیولو قصد کوي نو دغه روجه رسول سلام فرمایي چې د شپې نه نیت نه کله هغه نه صحیح کیږي خو دا پرځي روجو کې هر چې نپلي روجي دي نو که د شپې نه چات نیت نه او سبا پرې وخوته او خوراک اوسکا کې نو کله به یې که نیت وکړه نو هغه نیت صحیح کیږي د هغې ورځ روجه نپلي روجه صحیح ده دې بور پوښتنه کړې ده چې د روجې په ورځ باندې که چا خوب ویني احتلام پرې راشي او معنا د هغې نه څه شی خارج شي نو په یس د هغې روجه ماتیږي که نه نه په احتلام سره که د چا احتلام وشو په احتلام کې خوب پرې واخوته شیطان دوکه که کمی وبد شته خارج شولې نو په دې صدا غیر روجه ماتیږي نه ذکر رسول سلام فرمای چې درې کسان دا غینه قلم مرپو دی جگ دی غو مکلف ندی یو کله چې انسان ودی نو چې انسان ودی دی د خو په حالت کې چې دین دا کوم څه صادر شه پاغه باندې دا مکلف ندی دې وجنه غسل بکئی خو دا غیر روجه کې سفر خوندازي روجه صحیح ده دا عبدالرحمن ور هغه پوښتنه کوي چې د روجه په ورځو کې دا ځنې الکان ځنې ځوانان لړو یو قسم بل قسم لوبې کوي وای چې په دې باندې ساتیرې کو نو دا څه پروا لري کنه لري محترم وروره که لړو دی او که بل څیزونه دي هر هغه څیزونه چې الله تعالی د دین نه او د الله نه انسان غافله کوي هغه جایز نه دي ښه کار نه دی بیا دا ځینې لوبې چې په هغه کې خلک غلطې ویناګانې کوي دروغ پکې وای نو دا ټولې حرامې دي جایز نه دي که هغه د روجې په حالت کې په غیر د روجې نه وي خو روجې کې بیا غټه ګناه لري د دې نه علاوه که یو لوبه چې هغه کې حراموالي څه وجه نه لري اوس یې ساتاري دپاره وي نو دا یو عباس کار دی خو معنا نور د حرمت یې څه دلیل نشه دی خو په کار چې دغه ځای باندې انسان د قرآن کریم تلاوت وکړي د الله تعالی ذکر وکړي په داسې څه کې مصرف کړي چې هغې دپاره ګټه وي نه په داسې څیز کې چې د هغې ناسې وخت عباس لاړ شي ځکه د قیامت ورځ چې تپوس کیږي یو د وخت باره کې تپوس کیږي چې دا وخت او دا عمر چې دی دا دې په څه کې مصرف کړی وو نو په انسان جدا جوبر کې چې ما په لډو پلان شي چې مصرف کړي و دا لوبي مې کړی دي نو دغه سید انسان ته پوس کې په کار چې خپل وخت په دې سید باندې مصرف کړي چې سبا دا غینه د عمر ته پوس کې او غسه یې جواب ورکولې شي دا یو بل ور پښتنه کړي چې چا نه تراوی پاتې شي نو د روجه قضا مثلا چې نن ورځ روجه ده بیګای تراوی نه کړي نو روجه ونی ولا نو دغه تراو قضا یې شته کنه نشته دا تراوی چې دا نپلی مونځو یو سنت عمل دی یو غوره عمل دی ثواب اجر لري خو قضا لازمی نه ده خو که څوک یې قضا راوړي نو راوړلی شي ځکه د رسول سلام عادت دا و چې هغې به یو عمل کوو هغه به ته پاتې شه نو بیا که د شپې عمل به پاتې شوی او د ورځ بیا کوو که د ورځ بیا د شپې بیا کوو یو بل حدیث کې رسول سلام فرمایي چې د چا یوه وظیفه یې د شپې ته پاتې شوله د ورځې دې وکړي او که د ورځې یو عمل وو هغه ته پاتې شه د شپې دې وکړي ځکه الله تعالی فرمایي چې هو الذی جعل اللیل والنهار خلفة لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا رب العزت هغه ذات چې ورځ او شپې د بل خلیفه ګرځولې دي نو څوک چې په یو کې عمل کوي او هغه ته په وخت وخت پیدا نه شه نو په بل کې دی راوړي نو دی وجنه حدیث کې راځي چې رسول سلام د فتح مکه په کال باندې چې مکه فتح کړه د شپې ته مونږ پاتې شو نو د سار په وخت کې دغه قضایي راوړه نو دغه نه پلی مونږ قضایي څه لازمي نه ده د انسان یو عمل چې هغه کوي دا قضایي لازمي نه ده خو که څوک چا نه پاتې شوی دی هغه وایي چې د رمضان په میاشت کې چې رسول سلام دا کوم ترغیب ورکړی دی چې من قام رمضان ایمانا واحتسابا او دا رنګه چې دا اوله ورځ روجه ونیوله نو دغه شپه د رمضان شپه وه او هغې کې دې عبادت نه کړی د هغې قضایي راوړي نو راوړلی شي خو لازمي پې نه دي دې بل پرید ورور د هغې پوښتنه کړې ده چې د نامحرمې زنانه د نامحرم سړي سره خبرې کول د روجه کې په دې سره څه فرق راځي او که نه راځي
نو یو خبرې خو قسمه قسم دي، پردی سره د پردی زنانه سره که خبرې کوي د ضرورت مطابق سوال جواب یو څه غواړي یا چا معلومات کوي سړی کور کښته نشي دا قسم جواب، نو دا یا مثلا دکاندار چې خرڅي زنانه شته پوسو کی دا په څو باندې دا را په څو راکه دا قسم خبرې چې دي دا څه پروا نه کوي، او په دې سره نه سړی ګناګاریږي او نه زنانه ګناګاریږي، دا د ضرورت مطابق خبرې دي، د شهوت او یا نور قسم خبرې نه دي، په دې څه پروا نه راځي. خو که دینه علاوه نور قسم خبرې چې هغه شهوتي خبرې او یا سندرې او نور لوبې او دا وکو دا وکه دا ځینې رودګونه چخبرېږي، نو دا قسم خبرې د هغې سره کول دا هم حرام کار دی، بلکې رسول سلام دې ته د ژبې زینا ویلې ده چې نامحرمه سړی د نامحرمې زنانه سره په غیر د ضرورت نه خبرې کوي دا د خولې زینا ده، نو دا په کار نه ده چې دا انسان وکړي. خو روژه مثلا که نامحرم سړي پردي سړي د پردي زنانه سره دا قسم خبرې هم وکړي نور کوم څیزونه حاصل نه شروع، نو روژه چې دی ماته نه ده، معنا هغه پرز د روژې هغه ادا کیږي، ذمه پاري د قضا پې لازمي نه ده، خو په ګناهونو سره د روژې کې په ثواب کې کموالی راځي، نو انسان له پکار دي چې کوم د ګناهونو کارونه دي د هغې نه ځان وساتي. دې بل ور پوښتنه کړې ده چې تراوی چې دي هغه ترکاته غوره دي که شل رکاته؟ نو محترم ورو تراوه باره کې د رسول سلام نه خاص عادت چې هغې خلکو ته ویلې چې تاسو دومره مونځ کوي دا د هغې نه نقل نه دی، بلکې یو صحابي د رسول سلم تپوس کوي د شپې مانځه باره کې، نو رسول سلم فرمایي چې صلات الليل مثنا مثنا، د شپې مونځ دوه رکات یا دوه رکاته کوه، کله چې تیریږي چې سبا د باندې راخیږي نو یو رکات وي تر وکړه دا مخکنی ټول قیام الليل هم شه او تراویح هم شروع، دارنګې دا نومونه شروع، هر نوم چې پیږدې که تراویح نومونه ږدي او که قیام الليل او که د شپې مونځ او که تهجد، دا ټول معنی د هغې مقصود دغه یو دی چې د شپې مونځ دی. رسول سلم داسې نه و چې تراویح یو طرف ته وي او قیام الليل بل طرف ته و او د شپې مونځ تهجد بل طرف ته و، بلکې دا ټول یو څیزونه دي، کله چې دا تعبیر کېږي او کله دا تعبیر کېږي. خو دې سره سره د رسول سلم خپله کوم عمل چې و نو هغه د بخاري او د مسلم او د ټولو حدیثونو د هغې کتابونو د حدیثو د هغې حدیث دی چې عائشه فرمایي چې رسول سلم رمضان او په غیر د رمضان نه د یوولس رکاته نه زیات نه دي کړي، چې هغې به څلور رکاته کول د هغې د ښایستوالي د اوږدوالي تپوس مه کوه، بیا یې څلور رکاته مونځ کوو او بیا یې وروسته درې رکات کوله، نو دا څلور څلور رکات یا دوه رکاته بیا دوه رکاته څلور بیا دوه رکاته دوه رکاته څلور چې اته رکاته شروع او درې رکاته ویتر شروع چې هغې کړي دي، نو دا د رسول سلم مونځ و. بل حدیث د مسلم کې راځي چې رسول سلم د عشر دن روایت دی چې رسول سلم په رمضان او په غیر د رمضان کې په یوولس رکاته باندې زیات نه دي کړي، نو د رسول سلم خپل عمل یوولس رکاته دي، او دا شل رکاته چې رسول سلم ته منسوب دي نو د رسول سلم نه شل رکاته په صحیح سند سره ثابت نه دي. کوم حدیثونو کې چې ذکر راغلی دی هغه ټول ضعیف دي، او بلکې دغه حدیث د عشر دنها د ابن عباس او د نورو صحابو چې نقل دی د هغې سره په ټاکراو کې دي او دا حدیثونه صحیح دي، نو هغې له څه اعتبار نشته دی. نو د رسول سلم خپل عمل هغه یوولس رکاته، او یا ځینې حدیثونو کې چې دیارلس رکاته ذکر راغلی که ابن عباس حدیث کې چې غیر د رمضان نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیارلس رکاته مونځ هم کړی دی، نو د پیغمبر سم دا عمل و رمضان او په غیر د رمضان کې د هغې په عمل کې تغییر نه راته، په رمضان کې چې پیغمبر سم څنګه مونځ کوو دای په غیر د رمضان هم کوو. خو نور مسلمانان ته ترغیب د رمضان باره کې ډېر وکړه شوی چې هغې کې ډېر عبادت وکړي، خو رسول سلم د رمضان نه بغیر هم دغه مونځ و، په رمضان کې هم دغه مونځ و، او بل دا چې رسول سلم به کله یو عمل کوه نو په هغې باندې همیشوالی کلی دی، نو که رسول سلم عمل شل رکاته وی په رمضان کې نو په غیر د رمضان نه بیا هم شل رکاته کولی، ځکه رسول سلم به چې کله یو عمل شروع کړه نو په هغې باندې بیا دوام کوو، په دې وجه نه رسول سلم مونځونه چې دي هغه هم دغه د یوولس رکاته او دارنګ یا دیارلس رکاته یا د هغې نه کم اووه رکاته، ځینې حدیثونو کې دا راغلي دي د رسول سلم دا عمل و دا د هغې نه ثابت دي. خو دې سره سره که مثلا څوک شل رکاته کوي خو د رسول سلم سنت هسې نه ګڼي چې دا پیغمبر سم داسې ویلي دي او د هغې نه علاوه نور جایز نه ګڼي، که وی کله پروا نه کوي، خو که څوک د رسول سلم د سنت اتباع کوي چې رسول سلم څنګه مونځ کړی دی نو هغې چې مونځ کړی دی هغه د ویترو سره یوولس رکاته کړی دی چې په هغه طریقه باندې مونځ وکړي دا بې احتره او غوره دی. خو که څوک شل رکاته یا د هغې نه زیات هم کوي په دې نیت باندې چې نفلي مونځ دی او دا تعداد شل رکاته ته خاص سنت نه وایي نو بیا پروا نه کوي، خو دا د شل رکاتو د عدد تحدید چې کوي چې دا شل رکاته سنت دي او پیغمبر سلام کړي دي نو دغه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې یو قسم زیاتې ویل دي ځکه د هغې نه ثابت نه دي. دې بل یو خور پوښتنه کړې ده چې کټه یو خو تختی چې په تختو باندې سړی مونځ کوي نو په دې باندې مونځ کېږي، خو که چېرته کار د پلاستیک او یا د پړي نه جوړ شوی په هغې باندې څوک مونځ کوي نو مونځ پکې کې نه کېږي. نو مانځه دپاره اول خو دا چې ځمکه باندې انسان مونځ وکړي دا ښه طریقه ده، که بیا کټه یو اوچت ځای خو چې هغه داسې ځای چې په هغې باندې مونځ چې د انسان بدن د پښې موضوطوالی موجود وي او دارنګې د هغې سجده چې ده هغه ثابت کېږي، خوځېږي حرکت مکت نه کوي او دارنګې د هغې زور هغه رسېږي،
نو په دغه شان چیز باندې پروا نه کوي. بیا خاص کر کله کې انسان ضرورت لري، زنانه سړی چې بوډا سپینګیری او ښکته کېدلو ته مشکل وي، همدغه شان په کړ کې ناسي مونږ کوي، دا بیا پروا نه کوي. خو که سړی روغ رمټ دی نو هغه له پکار دی چې په ځمکه باندې مونځ وکړي، رکو سجده دارنګه قیام هغه برابر وکړي، ځکه رسول سلام هغه عمل دا و. نو فرضي مونځ کې خو قیام او دارنګه په ځمکه باندې مونځ په برابره طریقه باندې دا فرض دی. خو کله که انسان ضرورت لري او په کړ کې د ضرورت په بنا باندې مونځ وکړه، نو بیا دغه که پلاستیک او که د پړي نه یا د لرګو تختې په هغې باندې مونځ وکړي پروا نه کوي، ځکه شریعت کې د هغې نه څه ممانعت هغه نشته دی. شاکر الله ور پوښتنه کوي چې د روژې په میاشت کې لکه حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې شیطانان تړل کیږي، نو بیا دا خلک ګناهونه ولې کوي او یا دا ځینې خلک روژې هم خوري، نو دې حدیث څه معنی ده؟ محترمه وروره، د دې معنی دا نه ده چې انسانان ګناهونه نه کوي، بلکې انسانان قسمه قسم ګناهونه کوي او شیطانان هم دانده چې ټول شیطانان دی وتړلی شي. ځینې حدیثونو کې راځي چې مرده تلجن دا سرکشه پیران او دا غټ غټ شیطانان تړل کیږي، نو دا هغې سره سره معنا ځینې شیطانان دغه شانې خوش هم وي او هغه انسانانو ته وسوسې هم اچوي. نو دې حدیث دا معنی ده چې په روژه کې ټول شیطانان تړل کیږي او د انسانانو څه شیطانان نه وي، بلکې دا سرکش شیطانان او سرکشه پیران چې انسانانو ته تکلیف رسوي، ضرر رسوي، دغه تړل کیږي. خو د هغې سره سره ځینې شیطانان چې انسانانو ته وسوسې اچوي هغه د انسان سره وي او دا قسم وسوسې هغې ته اچوي، او وسوسې چې دی شیطانان هغه مسلمانان ته هم اچوي او کافرانو ته هم اچوي. قسمه قسم وسوسې شیطانان هم فرق لري چې قسمه قسم شیطانان دي، ځینې ډېر سرکش وي او ځینې د هغوی نه په درجه کې کم دي. نو دغه سرکش شیطانان او پیران هغه په روژه کې تړل کیږي. خو دې حدیث دا معنی ده چې شیطانان بیخي بند کړی شلو او د هغې نه علاوه نور څوک چې د ګناهونو نه کوي، ګناهونو نه انسانان چې دی ساتل کیږي، بلکې دغه معنی نه ده. دې ورور چې بله پوښتنه کړې ده چې په جب کې مې د یو چا د خپلوان عکس و، د هغې سره مونځ کړی دی، لمونځ شوی دی که نده شوی؟ نو عکسونه ساتل خو ښه کار نه دی. او بیا دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عاشر دن کور ته داخل شه، هغې یوه پرده ځوړنده کړې چې په هغې باندې عکسونه و، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کور ته داخل نه شه. یا بل حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ کاوه او قبلې طرف ته یوه پرده یو چیز و چې په هغې باندې څه عکسونه و، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مونځ وکړه هغه را لرې کړه د هغه ځګین نه. نو عکسونه ساتل ښه کار نه دی. خو دې سره سره که مثلا وړوکي عکسونه یا داسې عکسونه دیوار باندې لګېدلې یا بل ځګین باندې مونځ وشه، نو مونځ کېږي. خو په کار چې مسلمان د هغې نه احتراز وکړي او د ځان سره یې ونه ساتي. د بر ور پوښتنه کړې ده چې تراویح ځان ته کول بهتره دي، غوره دي، او کنه په جمع سره چې وکړی شي دا بهتره دي، او په تراویح کې د څلور رکاته نیت سړی وتړي که د دوه رکاتو، نو تراویح چې ځان ته هم جایز دي او چې په جمع سره وکړي هم جایز دي. د رسول سلم زمانه کې رسول سلم درې ورځې په جمع سره کړي دي، دغه تراویح چې قیام الليل دی، او د دې نه علاوه یو دوه ورځې درې ورځې په مسلم چې دا تراویح وکړي، په څلورمه ورځ باندې صحابه ډېر راجمع شروع او په دې انتظار باندې چې رسول سلم به راوځي. خو رسول سلم ورته راونه وته، بیا چې سبا شه رسول سلم ته وویلې چې زه ستاسو نه خبر وم، غافله نه ومه، خو زه ویلېدم چې تاسو باندې فرض نه شي. بیا ته ویل چې هر سړی په خپل کور کې چې مونځ کوی دا بهتره ده، غوره ده، نفلي مونځونه په کور کې بهتره دي. نو که سړی تراویح مونځونه په کور کې ځان ته کوي، کور کې او ځان ته مونځ کوي، دا هم بهتره ده، او که جومات کې کوي هم جایز ده، خو غوره ده چې په جمع سره وکړي، په یو ځای باندې وکړي. ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځکه د هغې جمع پرېښودله چې دا ویره وه چې فرض نه کړی شي، او که فرض کړی شي بیا به دغه مونځ په انسانانو باندې ګران وي، هغې ته به مشقت وي. نو رسول سلم د هغې جمع پرېښودله. خو کله چې رسول سلم وفات شه د هغې نه وروسته نسخه نه راځي او نور نوي احکام نه مقرر کیږي. د دې وجه نه د ابوبکر زمانه کې هم خلکو دا شان ځان ته د شپې دا مونځ کوو. خو کله چې عمر ځینو خلیفه شه، نو د هغې د خلافت په دور کې هغې وکتل یو وخت جومات مخه باندې تېرېده چې هر سړی وردار چا سه یو کس او چا سه دوه کس او څوک ځان ته ولاړ دغه د شپې مونځونه کوي. نو عمر جنو راغه او بیر جنو مخه کوي او خلکو تیل چې دیسه په شریک سره مونږ کوي. نو خلکو په هغه سب شریک سره مونږ شروع کړ او بیا عمر جنو چې نعمت لبد ته هادي دا مې یو خکار وکړه چې خلک مې په یو امام پس را جمع کړ. نو چې په یو امام سره په جماعت کې ودرېږي په جمع سره مونږ کې دا به تر غوړه دي. خو سره په اختلاف د علما په غوړه والی کې دي، جواز دا هم جایز دي چې په جمع سره شریک سره دغه مونږ تراو کی، او دا هم جایز دي چې هر انسان ځانته وکي، یا لکه ځان چې کور کې او ځان ته دغه مونږ نه کوي دغه مونږ نه کیږي. ډېر رکعاتونه چې دي نو به تر دا چې دوه رکعات وشي، ذکر رسول سلام فرمایي چې صلات الليل مثنا د شپې مونږ څوک په کار چې دوه رکعات وکي، دوه رکعات وکي سلام ته ګرځي، بیا دوه رکعات وکي سلام ګرځي. خو دې سره سره کچا د څلور رکعاتو نه تړلې او څلور رکعات یې وکړه هم جایز دي، خو غورنده غوره دوه رکعات دي. دا به ورو پښتنه کوي چې مونږ دکان کې غسل خرڅول کوو،
ځنې زنان راځي موږ سره خبرې کوي، نو په روژه کې په هغې سره خود څه فرق نه راځي، نه د غسلو خرڅولو چې زنانه وایي دا سودا په دونو پیسو راکړه او دا دونو روپۍ شو تو دونو روپۍ راکړه، دا خبرې څه پروا نه کوي چې کومې د شهوت او غرضي خبرې نه وي، د مرض او د نفاق خبرې نه وي. نو هسې زنانه غسل خرڅول یا چې څوک د هغې نه چې اخلي او اخلي خرڅوي په هغې باندې دا خبرې وکړی شي، دغه پروا نه کوي. الله تعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو باره کې فرمایي چې وایي دا سألتموهن متاعاً فاسألوهن من وراء حجاب، کله چې مسلمانانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د څه شي پوښتنه کوي غواړي، نو هغه د پردې نه اخوا هغې ته سوال او جواب او د هغې نه غوښتنه وکړي. خو سیره پر تب کې شرط دارږي چې په لا تاخذ عنه بالقول، نرمې ویناګانې او جولې ویناګانې د زنانه نه کوي. د دې نه علاوه که دغه نورې خبرې وکړی شي او پوښتنه وکړی شي، نو دې سره په روژه کې هم فرق نه راځي او نور هم په انسان ګناهګار دی، څه پروا نه کوي. د دې ورور بله پوښتنه دا ده چې کله انسان باندې زکات فرض شي او پیسې چې انسان باندې زکات فرض دی پیسې نغدې نه وي، نو د هغې په ځای باندې که بل څیز د زکات ورکړی شي هغه کېږي که نه کېږي؟ نو محترم وروڼه، کله چې مثلا څوک چې رختونه لري یا دوکانونه د یو شی د بل شي دوکانونه لري او هغه سودا خرڅوي، یا ته عروض تجارت ویل کېدای شي، نو دغه شیونه د هغه د قیمت کړی شي، چې قیمت کړی شو چې کله هغه نصاب ته رسېدله نو د هغې زکات دې ورکړي. نصاب چې دی هغه د سرو زرو یا د سپینو زرو روپۍ چې د هغې نصاب ته رسېږي، لکه سره زر چې دي چې پنځه اتیا ګرامه عمره پیسې څوک لري، دومره پیسې لري چې پنځه اتیا ګرامه سره زر پکېږي، نو دې پیسو نصاب ته رسېدلی دی، نو بیا په دې باندې زکات لازمي دی. خو کله که سړی سودایي، نو سودا د هغې نه زکات ورکولی شي. غوره دا چې ځینې سودا خرڅه کړي او دغه پیسې هغه په زکات کې ورکړي، اگر چې علماو چې قیامت ورکړي جایزه کنه ده، په هغه کې اختلاف شته. خو غوره دا چې څه سودا خرڅه کړي او د هغې چې څه پیسې کېږي د خپل جنس نه د هغې زکات ورکړي. صوفیا لارو پوښتنه کوي چې سړی روژه یو پروژه کې که څوک ولمبي، نو په روژه کې خو څه فرق نه راځي؟ نه، روژه کې لمبل جایز څه پروا نه کوي، په سر باندې اوباچل، په بدن باندې اوباچل یا په سین کې لمبل، خو انسان له پکاره چې هغه کوشش وکړي چې اوبه تیرې نه شي، او کله که دا خطرې چې اوبه تیریږي نو انسان دې بیا دا شان قسم لمبه نه کوي، په ځان باندې داسې اوبه راواچوي. خو کله که دا خطر وتئ چې په اوبو کې غوپه ووم او یا ځینې انسانان چې په اوبو کې ډېر غوپوئ بیا ناڅاپه په دغې اوبه تیرې شي، نو انسان په کار چې دا غین احتراز وکي. دی وجه رسول سلام یو صحابي ته فرمای چې وبالغ پر استنشاخ اعلان تکونه صائمه، کله چې ته خپوز ته خولې ته وباچې نو ته په هغې کې مبالغه کوه، مګر چې روژهدار یې نو بیا ته پوزې وبوچ کې مبالغه مه کوه، ډېرې ځان ته مه راکاږه، ځکه دا خرشتر شته دی چې هغه ستا تیرې شي. نو دا رنګ کړي انسان ته چې دا خطرې چې اوبو کې غوپه وي اوبه تیرېږي، نو په کار چې اوبو کې غوپه ونه وي نور دې په ځان باندې اوبه راواچوي، خو غوپه دې نه وي. دا ظاهر الله ورو پوښتنه کوي چې روژه کې په غیر د ضرورت نه لمبل څرنګه دي؟ نو ضرورت خو معنی چې چا باندې غسل لازمي شوی، احتلام پی شوی، په هغې باندې خو انځل لازمي پرځي، غسل پی پرځي. د دې نه علاوه که څوک لامبي د ګرمۍ د وجه نه لامبي، د صفایي د وجه نه لامبي، نو دا هم جایز دی، څه پروا نه کوي. خو کله که دا خطرې چې اوبو کې غوپه ویو بیا دې اوبه تیریږي، نو بیا په اوبو کې غوپه مه وه، دا شان اوبه راواخله او بدن باندې واچوه، د دپاره چې روژه کې دې څه فرق رانه شي. نور لمبا چې دا چې کله د چا اوبه تیرې نه شي، لمبا څه فرق نه لري، روژه کې په هغې سره څه فرق نه راځي، څه ګناه نه ده او نه څه خطر لري، پروا نه کوي. دا بل ور پوښتنه کوي چې ځینې اذانونه مخکې کېږي او ځینې وروسته کېږي، نو چې مخکې اذان وشي که په هغې سره څوک روژه ماته کړي څنګه خبره ده؟ نو اذان چې دی روژه ماتوله یا روژه نیوله الله تعالی په وخت پورې تړلې ده، او روژه ماتې وخت چې دی هغه شریعت کې دا چې نور پرېوځي، نو کله که نور پرېوځي او دا وخت کې انسان اذان کوي، نو د روژه ماتې وخت دی، په هغې سره څوک روژه ماته کوي څه پروا نه کوي. او دا کله چې وخت داخل شوی د روژه ماتې، شپه شروع شوه، نور پرېوته، او ځینې انسانان اذان وروسته کوي، نو هغې سره روژه ماتې وروسته کول دا څه سنت طریقه نه ده، بلکې د سنت نه خلاف ده، بلکې د رسول سلام امر دا دی کله چې نور پرېوته ماښام شروع شو نو د روژه ماتې ټیم دی، روژه بیا ماته کړه، بیا په همدغه ځان باندې روژه ماته کړه. خو که د وخت نه مخکې اذان شوی نو په هغې سره بیا روژه ماتول پکار نه دي، ځکه وخت لا پوره شوی نه دی. دې پیغام کې چې یو کس لیکلی دی چې زنانه چې د هغې په نس باندې ماشومي، د درې میاشتو ماشومي، او د هغې ته زړه خرابېږي، نو دا روژه خوړلی شي که نه؟ نو کله که د زنانه چې ماشومي په نس باندې دی او هغې ته د روژې نیولو خطر وي، که دا روژه نیسي ماشوم یې ساقطېږي. ډاکتران مشوره ورکړي، مسلمانان ثقه ډاکتران چې دې ته روژه نیول خطر لري، نو ماشوم ضایع کېدل دا ډېر خطر او ګناه ده. نو بیا دغې زنانه ته اجازه شته ده چې هغه روژې ونه نیسي، خو بیا به وروسته قضایي راوړي. یو حدیث کې راځي رسول سلام فرمای الله تعالی مسافر سړی ته مونځ او دارنګ د روژه او دارنګ نمای مونځ او مرزه زنانه ته کوم زنانه چې تی ورکي یو یا حاملی هغې ته روژه معاف کړې ده. معنی کړه کوم زنانه چې ماشوم ته تی ورکي
که روژه ونیسي د هغې شوده کمیږي او ماشوم بیا د ورځې سه مخامخ کیږي، حلاکت سه مخامخ کیږي، یا د زنانه په خیټه باندې ماشوم دی، کله که هغه روژه نیسي هغې دومره کمزوري کیږي او دا خطرې چې ماشوم ضایع کیږي غورځیږي، نو دغه شان زنانه ته اجازه شته چې هغه روژه وخوري، خو وروسته څومره روژه چې خوړلي د هغې قضایي به بیا راوړي، هغه پې بیا لازمي دي. د بلې خور پوښتنه کړې ده چې کله که روژه په میاشت کې یو انسان د یوې نه ډېر روژه قصدن وخوري، نو د هغې کپاره څرنګه ده؟ نو روژه چې ده هغه قسمه قسم څیزونه چې په هغې سره روژه ماتیږي، جمع او کوروالی سره کله که څوک هغه وکړي او د یو ډېر وکړي، نو د هغې کپاره خو په شریعت کې راغلې ده چې په یمه سمه کس ته ویل چې غلام بیمې چې ازادې کې ویل نه روژه نیولی شي دو میاشتې پرله پسې ویل نه، نو په یمه سمه ته ویل چې شپېته مسکینانو ته خوراک ورکړه. نو کوم انسان چې د هغې په روژه کې قصدن روژه خوړلي، خوراک یې کله یا سکا کې کله قصدنه، یې خو په یره سره چې په یره سره یې پروانه کوي باقي روژه دې وساتي، خو قصدن چې دغه روژه خوري، نو د هغې کپاره باره کې د علماو اختلاف شته دی چې د هغې کپاره شته دی که نه شته دی، قضایي پېښ شته دی که نه شته دی. ځینې علما دا چې دا انسان یې توبه وباسي او نور څه پې نه شته دی، او د ځینو علما قول چې لکه څنګه چې په جمع کې فدیه ده، نو دارنګې په دې کې هم فدیه ده، بیا چې د یوې نه ډېر روژې خوړلي دي، نو معنی د هغې ټولو فدیه. نو د علماو یو قاعده ده چې کله څه عملونه د یو جنس نه راجمع شي، نو یو بل کې تداخل کوي، نو معنا چې دې مخکنۍ کپاره نده ورکړې، یوې روژه کپاره نه ورکړې او دویم روژه مو خوړه، د هغه ټولو نه یوه کپاره کې ورکړی شي. د ځینو علما په نیز باندې هغه کفایت کوي چې هغه ورکړي، خو دغه انسان دې الله ته خالص توبه وباسي او بیا دې دغه کارونه نه کوي. دغه روژه چې د رب العزت طرفه یو انعام دی بندګانو باندې، ډېر غوره عبادت دی، د هغې قدر احترام دې وساتي، د رب نه دې ویریږي او روژه دې څوک نه خوري. دې یوه بل ورپوښتنه کړې ده چې سړی پښمنه کوي او په دې وخت کې اذان واوري ده، اوبه یا د خوراک چیزې په خوله کې دی او اذان یې واورېده، نو روژه دغه کې وسکدله یا وخوړله، نو روژه ماتیږي که نه؟ کله که انسان اذان په شروع شو او دې اوبه راغستلې دي ګیلاس یې خولې ته پورته کړی دی، نو د رسول سلام حدیث دی چې چا ګیلاس خولې ته نیولی دی و اذان شروع شو، نو دا دی په هغې سه بندوي نه، هغه دې وسکي. خو کله که معنا سړي ته پته ولګېد چې واښه د سبا راختلی دی او اذان شروع کیږي او دا بیروس او برخ لون دغه اذان وساتي، هغه دی نه کوي، خو کې ګلاس را غسل د خوړې ته نیول د وزن په شروع شو، نو دغه ګلاس وګدي وسکي، اذان د پاغي باندې مور کی پروژه کې پاغي سره پر خون راځي. دا به ور پښتنه کوي چې د پټي څخه چې سړی څه خرج کی، نو زکات دغه عشر به څنګه ور کوي؟ معنی سړی پټي ده فصل شوی ده، پټي خرج کړه دانی هم دا شان خرج کړي، پټي کې ورور دی خرج کړي، نو په دې باندې سړی باندې خو زکات اوس چې دغه پټی خرڅ کړی دی پس له ور څخه شلو، نو زکات به څرنګه ورکوي؟ نو زکات چې دی معنی دا کمې پیسې چې د انسان واغستلې د هغې نه د عشر ورکړي، لسمه برخه دې ورکړي. یو د پیسو زکات دی چې پیسې ځان ته سړي صحیح په هغې باندې کار واوري، په هغې کې چې دی په روپۍ کې څلوېښتمه برخه ده، په څلوېښت روپو کې یوه روپۍ ده، خو فصل چې دی په هغې کې لسمه برخه ده، نو چې لسمه برخه ده هغه چې کله نصاب ته رسېدلی، نو چې لسمه برخه ده اوس خو دې دغه فصل خرڅ کړه، نو معنا په دې کې زکات په سړي باندې لازم شوی، ځکه الله تعالی فرمایي چې ومیم اخرجنا لکم من الارض، الله چې ستاسو لپاره د کم شر ایستري دي دغه نفقه او زکات ورکړه. نو دې لپاره چې الله تعالی دغه فصل کړی په دې کې انسان باندې دغه زکات لازم شو، خو اوس چې دغه فصل خرڅ کړه، نو دغه فصل چې څومره پیسې دي لسمه روپۍ دي زکات ورکړي، ځکه دې کې لسمه برخه دغه باندې زکات وو. دې ورور بر پوښتنه کړې ده چې پښمنۍ وخت کې کله چې اذان شروع شي اوبه وسکي که اوبه ونسکي؟ نو مخکې مسله واضحه شوله چې کله پښمنۍ ټیم کې یو خدای چې ځینې انسانان د وخت نه مخکې اذانونه کوي، نو که د مخکې نه اذانونه د وخت نه مخکې کوي، نو په دې سره دا لازمي ده چې انسان په دغه اذان سره روژه بنده کړي او خوراک او څښاک دې نه کوي، بلکې چې وخت باقي پای دی، نو الله تعالی دا ویلي چې بیا خوراک او څښاک کوي تر دې پورې چې حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، چې سبا دا سپین تار ته تخکاره شوی نه. نو که چا دا وخت نه مخکې اذان وکړه، دا د روژه نه بندوي بلکې خوراک او څښاک کولی شي. خو کله انسان چې د وخت منضبط دی او په خپل وخت باندې اذان کوي، دی وخت انسان اوبه راغستلې دي خولې ته نیولې دي، نو که اذان په شروع شو دغه اوبه دې نسکي، رسول سلام پروایي چې دغه اوبه دې وسکي چې ګیلاس راغستلې دي خولې ته نیولې دي. کله چې انسان ته عقیده وه چې وخت په اذان په خپل وخت باندې کیږي، او اوس د اذان چې شروع کیږي انسان اذان شروع کوي او وخت پوره شوی دی، دا وروسته اوبه راخلي یا خوراک راخلي، نو هغه دې بیا نه اخلي، بلکې د اذان او دغه وخت چې په وخت باندې اذان کیږي دغې پابندي دې وکړي او دغې وروسته خوراک نه کوي. خو کله که انسان خولې ته اوبه نیولې ګیلاس نیولی دی او اذان په شروع شو، نو دا وخت کې دغه اوبه وسکي، ځان دې په هغې باندې مړ کړي، ځکه رسول سلم ویلي دي دغه هم دغه شانې حدیث دی. دا د نن ورځې مسلې وې، په دې اکتفا کوو. وخت دوان الحمدلله رب العالمین، وصلى سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. لا منار راديو.